ده. تشکر دهم. شاهینه اصلي مخابره دی ولی بنده ده؟ اړیکه نشم ټینګولی. دا وایه چې ته چیرته یې؟ هغه زه سودا اخیستلو ته راغلی یم. یا ګوره، هر ځای کې د ترهګرو لخوا په سنګوریانو برید کیږي. د روغتون په انګړ کې په سردار ورورونه زه او په بازار کې په ډاکټر برید کړی. زر ځان بازار ته ورسوه. سردار ورورونه زه همالته دي. اصلي ځان ته دې پام کوه. سمه ده؟ سمه ده شاهینه، سمه ده. فارید تاسې پارا منه پرېدي. پایلا مورا رسیدل ده نه خانوشتون کیا. غلیشا غلیشا اعصاب می خراب دی. زرکوا و می ولا، زرکوا و می ولا. کانونو بیا و گورا چه هاگه وقت کیگی کزو و غوارا لده زنه هم دا وسپاسانه سره و دلیشم تا هم هم دل دول چکوام پوشوی. هر څنګه چې وي اوس ستاسو په هېواد کې هم خیانت کول ډېر زیات شوي دي ځوانه. د ستا غوندې کسانو وخت هم ختم شوی. نور نو پوهشه، اوس نو وا د ایراني جاسوسانو دی. ګوره، زموږ په خلکو کې یو متل دی، د سپي له وژلو نه د هغه ډارول ښه دي. همدارنګه دلته هیڅکله میرانی جاسوسانو ته څوک وخت نه ورکوي. تا ارامه اوسه، زما غوندې نور ځوانان به دلته پیدا شي، پوه شوې؟ ډېر درد کوي. سمو چې دی واسطه پورا ولا غم وکړم، نور نه څه د خدای رضا وي. ډاکټر اندل دم ورپین اندل دم ومایا تیار ده. زه تانه شم لیدلې ډاکټر. اسامه ده اخا کېږي او ومایا هر څه چې مایا ومایا. عائشه دل تاسو را امانت وي، له خپل لور نه ساتنه وکړه. خیر دی دا ځلې ونه تختې. Oh, my God.
کوم مور می مړ شي نو څه پکې کوم خدای مور کسا رازا لوري رازا ما په نظر اوسې وخت نه دی سمر اوروره خدا کار دلتن ختمیږي عایشه ډاکټر استاپلار ده همدارنګه په هغه چې تا خورا ورور حمله رګرانه رازا شي تنوراله ما سره ما نه کیلوري له دې نور ست نور زمالوري عايشه زستا موريم هم دا رنگل خپل بچانو نه پتا ډیر پام کوم ته ما جاړه کایو ما شو مو جاړي نو ټوله نړۍ ور سره جاړي لوري ته ما جاړه عايشه سما ده لوري مور کېدل له بچیانو نه ساتنه کول یو ډېر سخت کار دی آفرین دی وی په تا زلال راځه لورې موږ به خپل کور ته لاړ شو زرکوه راځه لورې راځه چې ځو ډاکټر اصلي سره اړیکه ټینګه نشو موږ باید هغه پیدا کو اسامه بابا اما شازه کوي یعنی یوازې مور مې په هیده چې د نن زکه زما ده په دې معنی چې مور مې هم ژوندې ده کاغه ژوندې وی نو خور می هم ژوندې ده مخه ته د وګړه کنه الله الله هغه جلې دادا سمه ده تلاش از غم خورم اصله اصله سردار اورورا څه چیرته یې بی بازار شاته دی ودانې مخ کې یم روره لپیخونه خبره شم راځم ډاکټر دا سره وشو زر کاو مخې ته دا کار خو په ډیر اسانه وشو زلا جوان دیم زنا ورا گورم چو سکوی اصله خای ها خای خیم خبر نازد آه
ژوند وای به پاسېګه پاسېګه څنګه وره پاسېګه پاسېګه تاسو چا را ولېګلې ها تاسو د چا کسان یې اګه ماکلا ته زنا برا تا بشو مورې اما تا وګوره زنا برا افر انجن یې ښکار دی وکړه خو زما وار پاتې وګوره کا ماکلا که حال دی ونه بایل نو زه دې په دې سار بولم چې مرداش بوشوې سمدا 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 صبر وکړه قاچاق بر ویدو تاسو پسر اولی ګلو وی ویل چې سمو دیانو واښنه هغه څوک دی ها د ډیزل تیلو قاچاق بر ویدو ځای ما ته معلوم دی تاسو خود وکسانو یو قسم څنګه ونه واژه ونه شو ګډوډي جوړه شو شاکر ولګید زه په سختي وتختیدم که کار دی وکړه سمو ده هغه نور کسانو ته وکړل انا په هیګم ویدو څنګه نه په هیګې دا سمانه لري کماقلا دا سمانه لري دا به دونو مې جناور ته بریت پریوکا بریت پریوکا اتختی زناور انا دلتا راشا اچه رتا تختی آرام او سلا سنا دی پورتا کا دا اخو یاو لوی خرسو خطا ها اسا خبرا دا خرسا امون گام تاتا پتا ماو خاچاق بر بیدو زمنګ واژل څوک وړي بوډا ها مشر دې څوک دی ها فرید دې کنه زنه ورا ما تا وګوره فرید څوک دی ها هغه چیرته اوسېږي حال نشم وایلې انا څه نشم کولای ما تا وګوره که حال دې ونه وایل وژنم دې پوښوي ته به وازه ما وژنې نازا کورانې ته مته نشه ویلای خو هغه اماشا اماشا دا کارو شو کېوای چاولې ده ها نه قومندان صاحب دا سړی مړ شوی دی دا زناور څوک و ها دا سې څنګه کې دی چې دا زناور له موږ نه مخکې دلته رسیدلای هغه چې لخ خپل میرمن سره وغږېدا کله چې د بریټ کولو خبره وکړه زه پوښوم چې تا عملیات پیل کړی دي نه خان وشتون کده هیڅ هم نه دي شوی لسم ګوریان نه څوک نه دی مړ شوی نه خان وشتون کې بيدوې وځلای دی بيدوې وځلای دی زه په هیدم چې هغه خیانت کاوه بهرام ستا تجربه لا تر اوسه دی حکم ده په دې خبره دومره نه پوهیږي دا عدالت په وړاندې د خیانت کولو سزا مرګ دی ته خو په دې پوهیږي مال دې زنه وبس فريدا صبر وکړه یو لاره پیدا کوم یو لاره شته هغه اسکرا هغه ته دې ته وویل تر اوسه مې هیڅ ورته نه دی ویلي یعنی زموږ په درد خوړل کېږي شکر دې خدایا تاسو خو خی شاهین ته ولې د باندې راغلای هغه زناور دی ولې आवाज پرې خو هله کان ور سره شق مندان سي او هغه مدافع وکیل هم شته هغه سړی را دی سم نه کاری د هغه سړی غږ را ته آشنا کاری نه په هیګم چې هغه غږ مې چیرته اوري دلای کیا ته درا ولې نو خبر وینازا وکیلا تا
ته لکه چې بل کار نه لرې، هر ساعت دلته را روانې. ها قانون چې ماته کوم حق را کړی له هغه نه ګټه اخلم جګړه نه. کومه ستونزه لرې؟ د سونګوریانو ډله هېڅ د چا حق او حقوق نه پېژني. زه ستاسو ټولو په وړاندې دعوا پیلوم، ستاسې د ختمولو لپاره هر څه مې چې دواسې پوره وي هغه کوم. ما ته وګوره کمعقله وکیله، لاړ شه خپل هېواد کې د کلنګا کوکه. پوه شوې؟ که حد دی ونه پېژنده نو زه یې درته پېژنم. پوه شوې؟ هیله کوم لاره مې خوشې کوي. څوک چې ډېرې خبرې کوي هغه څه نشي کولی جګړه نه. ته هم ډېرې خبرې کوې، خو زه تاسې ته حتما خپله سزا درکوم. لا تر اوسه مې پیل نه دی کړی. سردارا، د پاړه باندې یو ځل څېړنه وکړو. ارارګا کې پاړه څېړنه شوه، خو بیا هم ډګروال سره خبرې کوو. سمدا اګه اجازه مو وي، زه یو ځل کور ته ځم. ځل الله عائشه بای یو ځل وګورم. ماشا سمدا ډاکټر، د برفین مړای هم ته خاورو ته وسپاره، هغه له موږ سره ډېر مرسته کړې. سمدا ماشا اندېښنه مکو، اساده جانتي بیا هغه تر سره کوم. د بهرام څنګه څوک دی؟ هغه اصل او شاهینی څنګه دی؟ مرشا دا دې له کوم ځای نه پیدا کړه؟ دا نن ځکه خیم له کوم ځای نه شوه؟ لکه بړینه مې واخیستله. ته خی اصلي؟ ها لکه څه خبره ده؟ خیم شاهینه. څنګه خانده ده نوره؟ شاهینه چای څکو؟ سمد زه یې راوړم. نن ځکه دې پیدا کړه؟ ها پرته له مور نه مې نور څوک نه پوهېده چې دا زما نه ځکه ده. حتمان دا مې مور ساتلې ده. په دې انځور کې زه او خور مې یو. دا شیان هلته چای ښې دي. څو کاله هغوی هلته ژوند کړی؟ مور مې هم ژوندی ده. آه یسلی، که ته په ما باور وکړې زه په نورو ډېرو شیانو هم پوهېږم. هغوی چېرته دي؟ چېرته دي ووایه. ما له دې ځای نه وباسه چې زه تا د هغوی څنګ ته بوځم. اغوی چیرته دی بابایا؟ صبر وکه صبر وکه وایم یې، خو زما دا نیکی باید هیره نه کې. یو ورځ باید ادا کی اسلیم. اصلا چیرته د زناواره؟ اصلا کا اسلیم د خپل مور څنګه تلاړه؟ سر اصلی چیرته یې؟ اصلی شاهینه ستړی شویم، لاره کې کور ته ځم. څه خبره ده؟ حالت ملک څه خراب دی شاهینه، ویده کیږم. سمدا سمدا اصلي کله چې ویښه شوې ماته خبر راکړه. سمدا شاهینه او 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 او
و می بخشه اینه ما تا تحل نشو ویلی څوک نشته هلته یې څوک ژوند نه کوي هم هلته دی خپل ځانونه یې پټ کړي دي هغوی را مې پیایي اسلیم یوازې لاړه شه پام کوه چې بل څوک ځان سره بونه ځي موږ عسکر یو هغوی ولې له موږ را تښتي په هغې شپه کې چې کوم برید پرې وشو خلکو ورته وویل چې هغه عسکرو کړی مور او خور دې د دې لپاره چې ونه وژل شي اوس له هر چا نه تښتي هغه ښکاره ځای دی یوازې لاړه شه موټر کلي ته مه دننه کوه چې هغوی ژر تښتي ته څنګه په دې خبره پوهېږې څو کاله مخکې مې ستا مور وپېژندله ما ته یې وویلې چې لور مې پیدا کړه پیسې یې راکړې ته مې ولټولې او پیدا مې کړې یعنې هغه له ما نه خبره ده ولې ما پسې رانغله د دې لپاره رانغله داره دا که هغه تا پس راشی نو تا اوستا خور چوگونه وجنی گرانی اسلی حال تا دی شکر خدایا دلتا دی موره زلیخا خپل سزا باید وګورئ سنګوریانو تر اوسه مې لا فایل نه دی کړی موږ دې غوښتي وو قمندان صاحب اصله یې نیولې ده فرید یوه بله ویډیو هم خپره کړې داسې نه شي کېدلی قمندان صاحب اصله خو کور ته راتله که دا ویډیو ته ونه وینې ډېره به ښه وي شاهینه یعنې څه قمندان صاحب څه شوي دي قمندان صاحب څه خبره ده زه پوه نه شوم قمندان صاحب اوس نو دې خاوره کې جګړه په ښکاره ډول پیلېږي کم عقلانو اوس نو دواړه لورې معلوم دي یو خواته تاسې غوندې داسې کسان دي چې د ترکیې په دولت ډېر باور لري او بلې خواته هغه کسان دي چې په ایراني جاسوسانو باور لري هغه جاسوسان چې ستاسې پلرونه یې غلامان تیر شوي دي جګړه پیل شوه خپله سزا به وګورئ د قدس د اردو مخه هیڅوک نشي نیولی دا تاسې ته لومړی سبق دی قمندان صاحب هغوی څه کوي قمندان صاحب قمندان صاحب هغوی څه کوي تاسې څه کوئ ها نشی که دلائی
نشکیدله خدایا آفرین شاهینا آرام اوسه زما ریا پاسه زما ریا کومانداسه خوشی کوي آرام اوسه زما ریا آرام اوسه هغه ګورو آرام اوسه زما ریا آرام اوسه پتاي څه وکړ اصلي پتاي څه وکړ شاهینا داس لیلا سے پریک ڈاکٹر آغا میں میر منا دا آغا میں ہر سدا ددا کا سنگا ہے کم ڈاکٹر آ خوش کا ڈاکٹر آ شاہینا خوش کا ڈاکٹر آ اسامرو کا شاہینا شاہینا اسامه دا فریدا فریدا مرشه نه خانو شون کیا زما ریا اصابرو کا یا سمدا ڈاکٹر اصابرو کا سمدا ڈاکٹر سمدا سمدا گورا تا سمکار نہ کوي دا سوال آرا نہ دا ڈاکٹر زبای لاٹ شم هغه سمکار کوي مو سمکار نہ کو همدا سي دا داس لیلا سي پري کړي ز همدا سي کینم اصابدا لا اصابرو کا زما ریا سمدا تر اختیار ما خو نه ګرام اوسه کرما خوشکه هغه سړی وایي چې جګړه پیلېږي هر څه چې کېږي به شي ډاکټر زه هغه سړی ارمان واشنه پرېمې ده زرشا درته مې وویل صبر وکړه زما ریا ته ښه یې قومندان صاحب زه باید لاړ شم هغوی باید خپله سزا وګوري زما ریا شاهینا آرام اوسه سمه ده او درېږه شاهینا شاهینا اما شاه هغه خپل کار لا تور کړی ولا چې څوک به خاندې شي نه وایي بهرام ته ورځي هغه وژني کدا څه کار یو وکنو ته چې مونږ پری ته رسوي له هغه نه خلاصي ګو اصله به هم بیا پیدا نکو زر کوي پورته شي لرشه لرشه مخته دې وګوره کنه څه خبره ده وروره شاهینا
ته چیرته یې؟ چیرته یې؟ راته ووایه ته چیرته یې؟ ها ته ولې نه راځې؟ وحشیانو، زه د دې کار سزا تاسو درکوم، البته چې هغوی به پیدا کوي. وحشیانو، کار را چې پیدا کوي دی خو مړه دې پیدا کوي. واخله وټکا. ته چیرته ځې زناوره؟ هی لاسونه خو مې خوشې که کنه؟ زه داسې څنګه اوبه وڅښم؟ هی چې دا اټکل کړی و هغه ویډیو یې لیدلې ده. سنګوریان ډېر وارخطا شوي. د هغې خاوند هم د لیوانیانو غوندې له قرارګاه نه وتلی. سنګوریان هم ورپسې وتلي دي. واخله لورې، نانځکه دی، پام کوه چې بل ځل ته یې ورکه نه کړې. که ورکه شوې وای نو مور مې ډېره خفه کېدله. له خور نه مې یوازې همدا یو یادګار پاتې. دې معنا چې وغولېدل روغتون ته روان شوي دي. ها ډېر ښه، اوس نو د بهرام نه د حال اخیستلو لپاره هر څه ته چې اړتیا وي هغه کوي. دا کار هم موږ ته د بهرام د تښتېدلو فرصت برابروي. پلاره که بهرام حال ووایي؟ ته هېڅ اندېښنه مه کوه ګرانې، هغه په دې پوهېږي چې خوله خلاصه کې وژل کېږي. اوس به په بهرام د اجل خولې راغلې وي. زه اوس روغتون ته ځم، ته لومړی له هغې جلۍ سره ووینه، وروسته بیا د بهرام د تختولو په عملیات کې د ګډون لپاره زما خبر ته په تمه شه. حال ووایه زناورا، اصله چیرته ده؟ میرمنه مې چیرته ده؟ ګوره زه در سره ټوکې نه کوم. فرید چیرته دی؟ فرید زناورا اصله تښتولې ده. میرمنه مې چیرته ده؟ زناور هغه چیرته ده؟ میرمنه مې چیرته ده؟ حال ووایه، حال ووایه. زما د اصلي لاس مو پرې کړی، زه به تاسو همداسې نه پرېږدم، پوه شوئ؟ ها داسې نشي کېدلی خدایه. اصلي، اصله چیرته ده؟ چیرته ده اصله؟ چیرته ده؟ ها زناوره چیرته ده؟ اصله چیرته ده؟ ها تا ته وایم زناوره. ګوره مازه دې همدا تشیندو. حال ووایه، حال ووایه زناوره، مازه دې همدا تشیندو. حال ووایه کنه، حال ووایه. ته څه کوې؟ صبر وکه، دې خواته تېر شه. ته پوهېږې همداسې ده کنه؟ فرید چیرته دی؟ زناوره میرمنه مې چیرته ده؟ اسکاره ته تباه شوې، ته ختم شوې. کم عقله زه هسې نم تباه شوی، زما میرمنه یې نیولې ده. حال ووایه، حال ووایه، حال ووایه میرمنه مې چیرته ده؟ ته به د دې کار سزا وګورې اسکاره. وکیله، حال ووایه، هغه زناور چیرته دی؟ که تاسو اصله ما ته رانولی نو له دې ځانې ژوندي نه شئ وتلی. په خبره پوه شوئ؟ ها نه یې پوه شوی؟
پاسګه زناورا پاسګه اسکارا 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 ته څکاوي زرکا وایا حالو وایا حالو وایا وایا کنه دا لاندې غورځو دا سمکاوا نه شي غورځوالای توران کات نه شي وځلای زه تاسو ټول واښنم زناورو تاسو ټول واښنم حالو وایا وایا نو وې واښنم زرکاوا وې واښنم حالو وایا زناورا حالو وایا شاهینا وی وژنم ها سمدا داسه چې دنو مردار شه شاهینا اوس مریا تاسو کمی ها له مریا شمه تاسو وګړل ها لاندې مې ورته شاهینا زماره تاسو کاوه تاسو کاوه سر کاوه زما مېرمنه یې ولیدا مېرمنه ما حمله نه وغورځا و ډاکټر دا بوزای دا بوزای دا باندې بوزای اصله اصله دی راوړی آرام اوسه دې باندې راوځه نه کار ورسون کیا جاګنا نه اس کار دې زما مو عقل و واجه د دې کار حساب به حتمن ورکا وای ماته ګوره مدافع وکیل غلای شال اصاب مې خراب و کنه نو زه تلاندې ورډم پښوی دا تاسو وکړل نه کان ورسون کې ها توران کا زلاندې وګورځم سمه ده نو سمې کړي وای په دې ډول سره اصله پیدا کیږي ګرانا کها ما سره مړ شي نو زمنګ راز کې هیڅ کوم ثبوت مو بد نه پاتې کیږي هي سم نه پاتې کیږي کمر شوه وی تا باقی ګو ډاکټر تا باقی ګو ما تا وګوره شاینا ما تا وګوره زماره ته څه خبر وړه کومندان صاحب پاس دې چې وکړل هغه کوم ولیدل ما تا وګوره سړې دې لاندې وګورتا و ته څوګي ها ته قاضي او کترنواله تا عدالت یې زماره ها عدالت یې ګورث ماریا مونږ اسکاریو خپل ځان له حیوان نه قربانه وو خپل وینه د دې خورې لپاره تویا وو زموږ دنده له هر څه نه ډیر ارزښت لري پوه شوې دا څه د هر څه قبول کړي بیا مو واده کړای دا هر څه مو په ځان قبول کړي بیا څنګه ګوریان شوې بیډا وکې بیډا وکې زر کاوي په قرار پام کاوي پام کاوي اسامه د تیرشه سمه ده سمه ده تاسو خبره ما هو اورم ختمهګه پښوی ختمهګه ډیر فکر مې وکړ ډاکټر د جلا کیدو پریکړه مې وکړه دا کار ختم شو محکمې ته ځم ډاکټر نور نو د عملیات باید ته مختبه وزګرانی سمه ده پلار ته نه ښنه مکب کومندان صاحب د اصلي لاس ما ته وګورځم راځه موبایل دې هم کار نه کوي ها ډاکټر ایز مال صاحب نه ډیر اټی ټا خبره ده یعنی دې بیلګه پټاوال اما تا باید یو لوړ راځ مارا کړل شي